السلام عليكم دوستان دوستان مدري شي فيديو كي هو مانغا بان بروجيكت كم لي غادي يجي ترى سوالو بان اني بروجيكت كي مانغا ان شاء الله بدي كي باك كده كي فيت كو طول نماغ كي با تافي بتا واو زي جونو ما كده كي نا غير بارا بزا ال انتر كم ال انتر كون نرست بمرغرو छे फुट पदासी वालू छे फुट पदासी लाइन वालू छे फुट पैदासी वालू हाँ दा बता दी सरा एड को अगर ना बस पर स्किप बटन अगर ना बस वो दोस्तानों मंगा ददीना अपसेट वालू बिल फरस का जब की سیٹ تا جکم دے چار انچے زاغستل وارم چار انچے بدا سی والو چار بدا سی والو او چار بدا سی والو چار بدا سی والو اگر پاس بزا دالای من جکم دی ٹی آر ڈبل انٹر ٹریم کمانڈ مطلب دا زیر با ٹریم کو दोस्तानों अपसेट पॉइंटर को आओ दो फुट पर एंटर को देना मध्य तरफ तलाइन वालों आओ देना मध्य तरफ तलाइन वालों दागे ना पस दोस्तानों अपसेट पॉइंटर को दो फुट से दे दा पता बरना हरा वालों दो फुट आओ एंटर نگین پس به دوستانو اپسیٹ پینٹر کو دو انچ دے دا بست دینا دی طرف تر آلو دینا با دی لست تر آلو دینا با بر لست آلو نگین پس به دوستانو اس پا دی کے اٹری میں موکو ٹی آر ڈبل انٹر دائی لائنی نو با ٹرین کو دسی با دا ٹرین کو دا با ٹرین کو دوستانو هر کله چې د نه کمزه کې څه غلطي وشي نو په کنټرول زیډ باندې واپس یو سټپ چې دی هغه واپس کیږي که تاسو بار بار کنټرول زیډ وهل غواړئ نو دا به بار بار واپس کیږي ها دوستانو اوس زه غواړم چې په دې ځای کې دي یو واړه واړه شانتي تیلي د دې پسې ولګي نو اپسیټ په انټر کم ون انچ په انټر کم دین بزو تیلی والا ما دیخوا دیخوا وان وان انچی دیدا با در ٹولنا گرشا پیرا غستل واری دوستانو سپتی جا کی یو سرکل والم سی با انٹر کم یو سرکل با والم ساری اول با یو لائن والم عرضی طور باندے بل پرس کا دازے شو سی دا لائن ما دا بزو بیا ڈیلیٹ کوم سرکل با والم دوستانو سی با انٹر کم سرکل با والم اس دا دیس لائن سینٹر جکم دے سوری سوری لائن با دیجی نا او تر دیجی پوری والی جمعن تا پتہ لگی
سنتر خدا شو بل برس کا سی با انٹر کما د دې لائن پر دې سرکل باندې با زیو لائن درا کرم داسي هغه نه پس په بل لائن والم او تر دې دې نه بسیدا تر دې دې کول اسکیپ بٹن بو هم بیا بس سرکل والم دې دې مز نه بس یو سرکل والم داسي بیا بس سی انٹر سوری ایل با انٹر کم لائن دیجی نمبر لائن سی دوالم تر دیجی بوری اگر نا بس پس سی انٹر کم آو دل دبا ہم سیو سرکل والا اگر نا بس بس ٹریم کمانڈ بانی رہا والو ٹریم کمانڈ ٹی آر ڈبل انٹر دازے با ٹریم کو آو دازے با ہم ٹریم کو سوری دا نه ټریم کیږي دا به ډیلیټ کم زه وروسته دا هغې نه پس په دوستانو موږ به دا میرر کو اوس ایم آی انټر میرر دا سلیکټ په کور ته دا یو پر به انټر وو او دې ځینې به ونیسو دوستانو او داسې به یو پر کلیک کو بیا به انټر کو هغې نه پس په موف کمانډ باندې ایم به انټر کو دا به سلیکټ کو او دا به سلیکټ کو او دا به سلیکټ کو انټر به کو او د دې سینټر باندې به نښه وکړو سیده به ښکته راشو جسټ وان کلیک سره به منګه دا داسې لاندې راوړو ایم آی به انټر کړو دوستانو او دا به داسې سلیکشن به د دې وکړو یو به انټر کړو او جسټ وان کلیک سره به دا راته وکړو او کلیک به کړو انټر به کړو هغې نه پس په ایم انټر کړو موو کمانډ انټر وکړو او دا به د پلس نشان نه ونیسو او لاندې به راولو جسټ وان کلیک سره به پرېږدو هغې نه بس به بیا دا میرر کړو ایم آی انټر جسټ په وان کلیک سره به دا موږ لاندې راوړو ایم آی انټر کولو نه وروسته به دوستانو دا دې ګوټ نه ونیسئ او داسې به راته وکړئ جسټ وان کلیک او بیا انټر هغې نه پس بیا ایم انټر مو یو پر انټر زومینګ به اوټ کو او د دې ځینې به بیا راونیسو او لاندې به راشو په جسټ وان کلیک سره به ښه ده زمونږ کړکۍ چې کوم دي هغه تیارې شوې اوس په موږ په دې بر کې سن ډیزاین جوړو دې دپاره به دوستانو موږ بل شان ډیزاین جوړ کړو سی به انټر وکړو دې سینټر لا به راشو کلیک پکو زوبا زوبا سوری سی خوخانه ده آرک کمانڈ با انٹر کو اے با انٹر کو آرک مطلب اے مطلب آرک دیجی نا تر دیجی پورے سمرا آرک پکار ده جسٹ ون کلیک سر با دازے با ٹی آر ڈبل انٹر دازے انچی کم دے دا لائنی دا بتے ٹریم کو دا به ټیم ټیم کو دا هغې نه پس په دا به په کاپي کمانډ سره ویشو سی او انټر او بیا انټر او دا به راوړو دې ځای کې به کلیک کړو په دې ځای کې به کلیک کړو اوس به دوستانو بیا د میرر کمانډ په مدد سره مونږه دا مخکې بوځو ایم آی به انټر کړو انټر کول نو وروسته روستانو دا به داسې راوړو راوړو او په جسټ ون کلیک سره به او بیا به انټر کړو اوس دې نه به هم کاپي والي سی او انټر
एंटर हाँ तब हम यदि प्लस निशान दबे से सीधे पलायन बरा शुरू शुरू और सीधे पलायन भाई देखो कि पर जस्ट वन क्लिक सारा आओ सीधे बरा जू जस्ट वन क्लिक सारा दागेर पस पर दोस्तान उस पर बिया द मिरर कमांड यूज करो एम आई ब एंटर को आओ आ ऑब्जेक्ट कम दे आवा सेलेक्ट को दागेर पस पर दावा द तेजी ने होनी सम आओ दस जस्ट वन क्लिक सारा एंटर सॉरी एम आई एंटर सेलेक्ट ऑब्जेक्ट एंटर अगर ना पस भी दोस्तानों जो दासी वन क्लिक सर एंटर अगर ना पस पा मूव कमांड बाने बताए जो मूव कम और एंटर और देव हम दे प्लस निशान दबोने शुरू और आगे उड़ो डायरेक्शन ते बनोर हम मेरा कॉल वार्ड एम आई एंटर एंटर हाँ एंटर सॉरी दे लो बल आर्क के कम दे हाँ बोल रहा का को समझ जाने निश्चित दब डिलीट को ए ब एंटर को आर्क पदी जी बगदी बग क्लिक को हाँ पदे बोल बग क्लिक को जूम इन बखपल आउट को जस्ट वन क्लिक सारा बा दामुन नगो को अगेन अब बता कॉफी को सी ओ एंटर सॉरी ऑल बेटरिंग को टी आर डबल एंटर जमीन ता डेरी जाके न जोड़ाई अगेन बस पा सी ओ ब एंटर को दोस्तानो आओ दा बखास तो दा मंज दा उनिसु और पा सी दा लाइन बजू सॉरी दीदी चौड़ाई लगा काटा था ना मुंगा देता वाला को और दागे लगा बल जोड़ को बिया बा ए एंटर को मतलब आर्क दीजिए ने बा दीजिए तरह शु आओ हाउस पद की दोस्तानो नोर कार को आर्क चिकन दे अगर हम जोड़ो ए बा एंटर को डे बोट नाउ का डे बोट क्लिक को हाँ अगे ना पस पा दोस्तानों बिया ए एंटर को डे बोट ना बापा डे बोट पांडे क्लिक को अगे ना पस पा बिया ए एंटर को डे बोट ना बा पर डे बोट पांडे क्लिक को हाँ ए बबिया एंटर को दे गोट नवा दे गोट लारा शू हाउस फुल के दोस्तानों ट्रीमिंग को टी आर डबल एंटर
په دوستانو خیال کوي داسې نه چې یو لاین ستاسو بغیر د ټرین کولو نه پاتې شي. سوري کنټرول زد.